बच्चे तूती गुलजी बस में जाना बच्चे दा हुमातम पतने लगी चिकला बराजी यखा से वाले जानी ये सड़िया तूती गुल बच्चे में आउ सब पूरे रानकली दावाले पपे सूस के हगवाले गर्मी ने खा मली जान दवाले दा बच्चे तूती गुल दी पसे जानी आउ तो د کلام پوری سیگنل شتا او غوی د کلام نرور دی راتوی چې مخ کی دی اول تک سیگنل نشتا جارین گری دمکه وخه یسول یا پدې خوشاله مچ زال ته نور سره دی هغه سره زما خبرې وکړه کنه هیڅ نشتا ټیک ټاک یا غوی خو خوشاله نه ته په وورو کې ګرځي او تا دل ته مل په مخ راکشتې دی یسول یا زه پدې خپه ما چرته وورو کې ورزن نه نشي نور نه نو دی پکې وورو خو را بي دي کیږي نو سره په ماته ماته دماغ دې خراب دی اللہ پاک بخیر کی دوا وتا کا وتا دل تویر شو رو کڑے دے مڑی خدا دے بخیر تا تمانی نی وینے کی ہم ما تا تمی می می نی کمی نی کا خطا وی دار تا تو دا دوی تر دی نا دوا ورتا کا وا رنگ رنگ نہ سجوڑی گرا پچھی خدا گرا ولی بخیر اللہ پاک تی بخیر را ولی دوا وتا کا وخا اول تا خوش تک نہ ودی خوب نہ غم کے ها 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 ها
روخي روخي دا نو كفو بيا لك دا سراكا دا سراكا نور كفو بيا لك انا ودي يا خورو بس يا شير يا شو ها وما بغرونو باندي اونيا بوتي دي اباس مكا باندي نو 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 ما شير انا غلط كبيا بن بغرونو باندي اوني بوتي دي اباس مكا باندي ووري دي خا ارشاد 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 مو کنه به واوا بغرونو باندي اوني بوتي دي اباس مكا باندي ووري دي خا نو زان الله پر کار دي نو ساده روړې نم کمبل لړې یخنې نم ځان مرکو نم چې جاستیان سې ډېر ځان سره روړې نه ځا بیا به کار سېټو خدا سونو خدا زلې نه زه سټینګ روړې نه مخه خدا سې یا زته لا چا ځا اره وی به زبا زما مخه ځا ته کوم دې راستي زه تا غل ته مخ کې راسم په مزه مزه ځا خونه ګورځي خدا خدا دې ته دوه بیا راخې جم سیم زه بیا په غوې نه راتو نو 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 يا الله تميو خيجي السلام عليكم بابا وعليكم السلام ماما بابا ستينغ وطن ده سرشتا ما سرشتا الا راك رالي يوو يا ردا ولا الا وده ده خوش عليك ماما ده سورو بيسي ده بجمينو بيمان نم بيسوي ماما نم بيسوي ده مالوم نبي هل اسكم سنو بي هل اسكم سنو بي وي ماما ده خو زمين چارسوكي سمرزاني خو زوال ازا بس دا مولا یار دا زمين په 400 کې په 50 روپيه دي 50 روپيه درکوم خا خا شابه شابه 400 نه نقلي اه وا ماما یار بس کې او کنه په چکر راغلم په چکر راغلي او ماما السلام عليكم زال الله الله دکاندار کار روان کا ماشاء الله السلام عليكم پخ پخ السلام عليكم ماما ماما بیبی من دا 400 نه راغلم کنه او دا سدي دا ګولا دا ګولا دا ګولا ولې دي خا به مرا کرا لې یو انا دا دا وسم خو دي خا ماما او ماما دا ولا ماما ما زور زور کوا کنه اوس پران نوې تلل شي را کرا کا ماما بس را کا زما دا دې دی خو خا ډېر بیمه شو دا ولا 100 روپیه شوي ايش الو دا سلام عليكم ماما يراغه توتي بول گینټاو شو چې تللی دي ابوتل پسې ولاړو بوتل پسې بوتل شو نوید راغله ما خدا چې راغلی الو الو سکه مړو دا څنګه چې دی یار دی ورو نه بکلو زه دې غرنه دلته خلک را خویا کی برا ورا دا سې دي دا مالیو او نا دا سې دي دا ودا ورا دا کنه سې دي بای بی خو باسه نو دام ورا دا کنه ورګه ما سره یو ډکیو زه تعالو جوړو مخه داونی ودا موبایل دان سره دا کرا کا دا کا دا څنګه چل دي ولې په 30 روپیه مې واغښت ها او ډیر له پلسکن 100 روپیه راکو مړه دا خو زمون کلی کې په 50 روپیه نه دا هو ته ما وینو نو هغه چې چکل راځي نو به ودا بیا مانی وګران مالې دا نو جوړو ما ها شابه شابه الا دا څنګه سامي ورا وتا دا څنګه نشي ساتو دي ها او انا څومره کولی ورا دا څومره کولی ورا دا مکوا مکوا يخني دا څنګه يخني دا وي يخني مم کېږي اوه ادم علي هم سم يخني تاسو ګورا انا دا خو بالکل انداز ساشو دا خو ډیر خوب دي او دا خو بکا دي تلک صبر وکړه نا تا زماري پزول خلچه بس راغشت ده اي والله که پزول خلچه بس میراغشي ما ځاله ملي راغشت نا سه خرچي ګران يو ست دل تا وانو نه کته ما تا وانو نه راغشت يو دا
هلا سلام عليكم ماما. سلام ماما. درس دي بقولها كندا كندا تو بابا بقولها كندا جوري ده فريد يا ماما ده ابو من جاكي توتي دي ملايات ملايات ودنا بوتل بس بوتل شو سيتشاس ديزاين شنو شابه شابه يا راغه توتي شابه شابه نو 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 نو